د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. روژه د نیکیو نږدېوالی او د الله تعالی له لورې د رحمتونو میاشت ده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی: لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. جبالة نیکی یوازې دا نه ده چې تاسې د لمانځه په وخت کې خپل مخونه ختیځ لوري ته واړوئ یا لویدیځ لوري ته، بلکې نیکی دا ده چې انسان پر الله د قیامت پر ورځ پر پرښتو د الله پر نازل کړی شوي کتابونو د هغه پر پیغمبرانو د زړه له کومې ایمان راوړي او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپلو خپلوانو، یتیمانو، مسکینانو، مسافرو او د مریانو په ازادۍ مصرف کړي، لموز قائم کړي، زکات ورکړي او نیکان هغه کسان دي چې کله واده وکړي ترسره کړي او د تنګسۍ او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر وکړي، همدا رښتینی او همدا پرهیزګار خلک دي. او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. یقینا د روژې مبارکه میاشت د عبادتونو، رحمتونو او د فرمانبرداري میاشت ده. دا د روژې د شپې لمونځونو، نږدېوالي، مینې، محبت، همکاریو، نیکیو او پرهیزګارۍ میاشت ده. په دې کې د مسلمانانو لپاره په صبر، حساب کتاب او د الله تعالی له لورې د سارنې ازمایښت دی. روژهدار لوږه تنده تیروي، د نفسي خواهشاتو مخنیوي په سختیو باندې صبر کوي، همدارنګه په بیلابیلو عبادتونو باندې الله ته ځان نږدې کوي، لکه د قرآن کریم لوستل، د الله تعالی ذکر، د شپې لمونځونه، خیراتونه، د خلکو ترمنځ سوله او د هر هغه ښېګڼې لپاره هڅه کول چې د هیوادونو او خلکو په هغې کې ګټه وي، او دا هغه احسان دی چې بنده پرې د الله تعالی رحمت را جذبوي، لکه چې الله تعالی فرمایي: په یقیني توګه د الله رحمت نیکانو ته نږدې دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: په رښتینی سره خیر او ښېګڼه یوه گنجینه ده، او دا گنجینه کلیګانې لري. نو خوښي د هغه چا پر حال وي چې الله تعالی هغه د خیر کلی او د شرف خلف وګرځولی شي، او هلاکت دی وي په هغه بنده باندې چې الله تعالی هغه د شر کلی او د خیر خلف ګرځولی وي. د روژې مبارکه میاشت د خیر ښېګڼې او نیکو کارونو د سیالۍ لپاره ډګر دی چې بندگان پکې الله تعالی ته د نږدېوالي لپاره په نیکو عملونو باندې سیالي کوي. په روژه کې به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم همدا حال و. د ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې فرمایي: رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلکو کې تر ټولو ډېر سخي وو، او زیات سخا به یې د روژې په مبارکه میاشت کې چې کله به یې د جبرائیل علیه السلام سره لیدلو سرته رسولو، او د روژې مبارکه میاشتې په هر شپه کې به یې ورسره لیدل او د هغه څخه یې قرآن کریم زده کولو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خیر او سخاوتمندۍ کې تر سخت باد نه هم ډیر سخی وو. نو د روژې مبارکه میاشت یو پراخه وخت د ښېګڼو کولو لپاره دی، په خاص ډول سره خواړه ورکول فقیران او مسکینانو ته، چې دا کار د دې مبارکې میاشتې د نښو او د دین د ځانګړتیاو څخه ګڼل کیږي. عبدالله بن سلام رضی الله عنه فرمایي: کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته راغې، نو د هغه نه خلک ډیر په چټکۍ سره وتښتېدل، او زه هم د دغه خلکو د جملې څخه وم. نو کله مو چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیره ولیدله، پوه شوم چې دا د درواجنو سیره نه ده. نو د هغه خبرو ته مې غوږ کېښود، نو هغه و فرمایل: ای خلکو، بې سرپرستو ته خواړه ورکړئ، او په خپل منځو کې سلام ورکول خپور کړئ، او صله رحمی وکړئ، او د شپې په وخت کې لمونځ ادا کړئ چې ټول خلک ویده یي. نو په دغه کارونو سره په سلامتیا جنت ته ورداخل شئ. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبرې څلورو خصلتونو ته شاملېږي:
چې درې خصلتې د خلکو ترمنځ اړیکو پورې تړاو لري، او هغه عبارت دي له خواړه ورکولو، د سلام خبراوي او صله رحمي لرلو څخه، او څلورم ډول د دې خصلتونو څخه د الله او د بنده ترمنځ اړیکې پورې تړاو لري، چې هغه د شپې لخوا لمونځ ادا کول په داسې حال کې چې ټول خلک ویده یي. یو سړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکړه، کوم اسلام غوره دی؟ وی فرمایل، اړمندو خلکو ته خواړه ورکول او د سلام خبراوي هر هغه چاته چې هغه پیژنو یا نه پیژنو. انسان باید هیڅ یو نیک کار کم او کوچنی ونه ګڼي، ځکه چې هغه نه پوهیږي چې الله تعالی کوم کار خوښوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې حکله فرمایلی دي، هیڅ یو نیک کار تاسو کم مه شمیرئ، هغه که یو چاته د پړي ورکولي او یا هغه که چاته د خپل لوښي نه یو څوک چې اوبه غواړي اوبه ورکولي، او یا دا چې یو زره رسوونکی شی د لارې څخه لرې کول وي، او یا دا چې د خپل مسلمان ورور سره په خلاص تندي باندې لیدل وي او هغه ته سلام ورکړي، او یا دا چې یو غمجن شخص سره د ځمکې په سر په مهربانۍ رفتار وکړي، او یا دا چې یو شخص تا ته کنځل وکړي او ستا عیب برملا کړي او هغه څه چې په تا کې دي په هغه پوه وي او ته هم د هغه په عیب پوهیږي خو ته هغه ته کنځل ونه کړي، نو تا ته اجر درکول کیږي او هغه ته ګناه لیکل کیږي. په بل ځای کې فرمایي، په هر مسلمان باندې صدقه ده. یو چا ورته وویل، که یو څوک صدقه ورکولو ته څه ونه لري نو څه وکړي؟ وی فرمایل، په خپل لاس د کار وکړي او د هغه نه خپله ګټه پورته کړي او صدقه دې ورکړي. بیا ورته وویل شول، او که کار ونه کړی شي بیا څه وکړي؟ وی فرمایل، اړمندو سره دې مرسته وکړي. بیا ورته وفرمایل، او که داسې ونه کړ نو بیا یې وفرمایل نورو ته د ښه کار او عدالت امر وکړي، که داسې ونه کړی شي هغوی د بدو او شر کارونو څخه منع کړي. دا د دغه انسان لپاره یو ډول صدقه ده. موږ په دې باندې ټینګار کوو چې ښېګڼه کول یو جامع اسم دی چې ټولو ښو خصلتونو او ټول هغه فعلونو ته شاملیږي چې د الله تعالی د رضایت او د خلکو د ګټې سبب ګرځي، او دا ټول په نیکو اخلاقو کې راجمع کیږي. نو د همدې ځای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، ښېګڼه او نیکي د نیکو اخلاقو په معنا ده. همداسې په وعده وفا کول او د نورو په برتری او ښه کارونو اعتراف کول د هغه نیکو اخلاقو له جملې څخه دي چې یوازې ښه انسانان هغه لري. او په دې هکله یو شاعر ویلی دي، وفا کول یو سخي انسان ته فرض دي، ځکه چې بخیل انسان وعده خلاف دی. ته ګورې چې سخي انسان هر چا سره په رفتار کې انصاف خپل کسب ګرځوي، اما بخیل انسان ګوري چې هیڅکله انصاف خپل کار نه کوي. د هغه کسانو یادونه کوي چې هغوی د غریبۍ په وخت کې پیژندل، د نیکۍ کولو د لویو شکلونو څخه د خلکو ترمنځ د صله رحمۍ پیدا کول، او د خپلو خپلوانو، ګاونډیانو او د ټولو خلکو ترمنځ د اړیکو رامنځته کول دي. او دغه موضوع د مینې، محبت، الفت او مهربانۍ او د ښو اړیکو د رامنځته کولو، د ټولو خلکو ترمنځ او د مهربانۍ او د ارزښتونو د خپراوي یو لوی سبب دی. نو د روژې مبارکه میاشت هیڅ د بخیلانو او د بخل مجال نه دی. که چیرته د روژې مبارکه میاشت د اړیکو میاشت وي، نو دغو اړیکو په سر کې دوه مهم کارونه راځي. یوه یې صله رحمي ده، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه مقام او مرتبه په قدسي حدیث کې چې د الله تعالی نه روایت دی بیان کړی دی، زه الله یم، زه رحمان یم، صله رحمي مې پیدا کړی او د خپل د نومونو څخه مې هغه ته غوره کړی. نو کله چې یو څوک هغه سره وصل شي نو زه د هغه سره وصل کیږم، او څوک چې هغه پرې کړي نو زه د هغه نه خپل اړیکه پرې کوم. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، که چیرته غوښتل مو نو د الله تعالی دغه وینا ولولئ چې ژباړې په لاندې ډول ده، اوس آیا ستاسې څخه ای منافقانو له دې پرته نور څه هیله کیدلی شي چې که قدرت په لاس درشي یا د اطاعت څخه په شا واوړئ نو په ځمکه کې به فساد برپا کړئ، او په خپلو منځو کې به خپلوالۍ او یو د بل سرونه غوڅ کړئ؟ دوی هماغه خلک دي چې الله ورباندې لعنت وکړ او کاڼه او ړانده یې کړل، یا دوی پر قرآن غور نه دی کړی، یا که پر زړونو باندې قلفونه وهل شوي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، په هره دوشنبه او پنجشنبه کې د انسانانو عمل الله تعالی ته وړاندې کیږي، نو په دغه دوه ورځو کې چې هر بنده الله تعالی ته شریک رانه وړ، الله هغه ته بخښنه کوي، مګر هغه شخص ته بخښنه نه کوي چې د هغه او د ورور ترمنځ دښمني وي. نو ویل کیږي دا دواړه پرېږده چې سوله وکړي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم صله رحمي د ایمان د ستنو څخه یو ستنه ګرځولې ده. دا عمر بن حفصه څخه روایت دی چې وایي، د بعثت په لومړنیو ورځو کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورغلم او ومې ویل، ته څوک یې؟ وی فرمایل، زه د الله رسول یم،
بیا مې ورته وویل د خدای رسول څوک وي؟ مې فرمایل د الله لخوا را لېږل شوی وي. بیا مې ورته وویل آیا ته الله تعالی را لېږلی؟ بیا مې ورته وویل هو. په څه څیز یې ته را لېږلی؟ په دې چې یوازې د الله تعالی عبادت وشي او هغه سره څوک شریک پیدا نه کړي او بوتان له منځه یوړل شي او صله رحمي رامنځته شي. نو صله رحمي د ایمان د نښو څخه ګرځولی، لکه چې الله تعالی فرمایي څوک چې په الله تعالی او د قیامت ورځې باندې ایمان لري نو باید صله رحمي دې وکړي. او په دغه حق له باندې په قرآن کریم کې راغلي دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. خو د الله په کتاب کې خپلوان د میراث د وړلو د نظره یو د بل زیات حقدار دي. بل اړخ هم د ښو اړیکو لرل دي، د اړیکې لرل د هر هغه چا سره چې زموږ شاوخوا اوسیږي په هغه ډول سره چې د هیچ چا سره باید صله رحمي پرې نه شي. ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ښه کار نه دی چې یو مسلمان ورور د بل مسلمان ورور نه تر درې ورځو ډیر مرور شي. نو کله چې یو بل ته مخامخ کیږي یو د بل نه مخ اړوي او د هغوی نه غوره هغه دی چې مخکې سلام وکړي. دا په دې معنی نه ده چې یوازې هغه په لارې وګوري او هغه ته سلام وکړي، بلکې په هغه بشپړه معنا سره چې د سلام کلمه هغه ته شاملېږي د هغه په ډول رفتار وکړي. ځکه چې سلام کول باید واقعي سلام وشي، نه یوازې شکلي چې یوازې په ژبې سلام وکړي او په داسې حال چې په زړه کې د هغه نه کرکه لري، بلکې سلام باید د هغه د زړه نه د نفس سره د ملګري کورنۍ ګاونډۍ هر انسان حیوان جمادات او بالاخره د ټول وجود سره وي. ځکه چې الله تعالی په دې عقله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: اے مؤمنانو، تاسو په هر اړخیز ډول په اسلام کې ننوځئ او د شیطان پیروي مه کوئ چې هغه ستاسې ښکاره دښمن دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د الله تعالی د حکمتونو څخه دا دی چې د روژې مبارکې میاشتې آخرنۍ لس ورځې او شپې د نیکانو لپاره د خیر او ښېګڼې د زیادت لپاره ګرځول او کوتا کوونکي هغه څه درک کړي چې ورڅخه تیر شوي دي. دا الهي مهربانیو او د رب له لورې د عطایاو څخه ډکې ورځې دي چې الله جل جلاله د خپلو بندګانو لپاره د نیکیو ډکې ورځې ګرځولې دي. نو هر مسلمان باید هڅه وکړي تر څو د الله تعالی د رحمتونو څخه برخمن شي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: یقینا الله جل جلاله د کال په ځانګړو ورځو کې خپل مهرباني او رحمتونه په تاسو باندې نازلوي. نو تاسو کوښښ وکړئ چې دغه رحمت او مهرباني لاسته راوړئ، ځکه چې که چیرته په تاسو کې کم یو دغه مهرباني او رحمت لاسته راوړي نو هغه هیڅکله هم نه بدبخته کیږي. همدې لپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روژې په آخرو لسو شپو او ورځو کې زیات عبادت او طاعت کولو او د الله تعالی له لورې ته رجوع کوله. د هغه چارو څخه چې موږ ته لازمه ده د روژې په آخرنۍ لسو شپو او ورځو کې سرته ورسوو، د شپې لخوا عبادت دی تر څو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې پرمخ ولاړ شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه لسو شپو او ورځو کې د نور وخت په پرتله ډیره هڅه او عبادت کولو. د حضرت عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی ویلي دي: پیغمبر صلی الله علیه وسلم په آخرنۍ لسو شپو او ورځو کې به د خپلو میرمنو څخه جلا کېدلو او زیات عبادت به یې کولو. په بل روایت کې راغلي چې د روژې په آخرنۍ لسو شپو او ورځو کې تر بل هر وخت عبادت زیات کولو. الله تعالی د روژې آخرنۍ لسو شپو ته یوه بله ځانګړتیا ورکړې ده او یوه داسې شپې پکې ګرځولې ده چې غوره او بهتره ده، چې دا د قدر شپه ده او دا د محمد صلی الله علیه وسلم امت ته د درناوي لپاره الله تعالی ګرځولې ده. د مجاهد رضی الله عنه څخه روایت دی: یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بنی اسرائیلو د یو شخص یادونه وکړه چې د الله تعالی په لار کې زر میاشتې د جهاد لپاره وسله وګرځوله. مسلمانانو تعجب وکړلو، نو بیا یې وویل چې الله تعالی دغه آیتونه نازل کړل چې فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: موږ دا قرآن د قدر په شپه نازل کړی دی، او ته څه پوهیږې چې د قدر شپه څه ده؟ د قدر شپه له زرو میاشتو څخه ډیره غوره ده. پرښتې او روح یعنی جبرائیل علیه السلام په هغې کې د خپل رب په اجازه هر حکم اخلي او راکوزیږي. هغه شپه له سره تر پایه تر سهار ختلو پورې سلامتیا ده. نو په اخلاص سره په دغه شپه کې عبادت کول د الله تعالی په لاره کې د زرو میاشتو د جهاد څخه غوره دی.
نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر ورکړی چې په دغه شپه کې عبادت کول د ګناهونو د بخښنې لامل کیږي. په دې حق نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې د قدر په شپه په بشپړ ایمان او یقین سره عبادت وکړي، د هغه مخکینی ګناهونه به بخښل کیږي. نو د همدې لپاره مسلمان باندې لازمه ده چې د دغه لوی شپې څخه ګټه پورته کړي، تر څو الله تعالی ته ځان نږدې کړي او بخښنه ورته وشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ هڅولي یو تر څو د قدر شپه په آخرو لسو تا خوشبو کې ولټو، ځکه چې په دغه شپه کې الهي کرم او عطا بې شمېره وي. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د قدر شپه په آخرو لسو تا خوشبو کې ولټوي. په دغه ورځو کې د مهمو نیکو کارونو څخه د سرسایي ویستل دي چې د روژهدار لپاره پاکي، د بېوزلو او مسکینانو لپاره خواړه. د ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سرسایه د الله او لاب جګړې څخه د روژهدار د پاکۍ او د بېوزلو او مسکینانو د غذا لپاره فرض کړی دی. څوک چې دا د اختر لمانځه څخه مخکې ادا کړي قبول شوې صدقه ګرځي، او څوک چې د اختر لمانځه څخه وروسته ادا کړي د صدقو د جملې څخه ګرځي. په دغو شپو ورځو کې د نیکو کارونو څخه بل هم زیات دعا کول دي. که څه هم د روژې په مبارکه میاشت کې دعا قبلیږي، خو په آخرو لسو شپو ورځو کې زیات قبلیږي. د حضرت عائشة رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی، وایي ما وویل اې د الله رسول، ستاسو په ان که چیرته وګورم چې د قدر شپه مې ولیدله نو څه ووایم؟ وی فرمایل دغه دعا ووایه، ای الله ته بخونکې او کریم ذاتی او بخنه خوښوي، ما ته بخنه وکړه. مونږ ټول باید هڅه وکړو چې د دغو مبارکو ورځو شپو څخه ګټه پورته کړو، او د قدر په مبارکه شپه کې ذکر، دعا، د قرآن تلاوت او هر هغه کار ترسره کړو چې الله تعالی ته پرې نږدې کیږو، تر څو د الله تعالی د رحمتونو څخه محروم نشو. ځکه چې په دغه مبارکه شپه کې محرومیت حقیقي محرومیت ګڼل کیږي. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د الله تعالی لپاره په دې کې یوه شپه ده چې د زرو میاشتو څخه غوره ده. څوک چې د دې ښېګڼې څخه محروم شي، په حقیقت کې هغه محروم کړای شوی دی. اے خدایه، ته بخښونکې ذاتی او بخښنه خوښوي، نو مونږ ته بخښنه وکړه.